اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما جاوید خانم دې د بټاګرام سې شوې ما او د شپې زمونږه غشو او اطلاع مو ته اطلاع به لوښ ولا کې جولټه هسپتال نه چې دا شان یو زخمی دې او دا اسیب نومې دې اسیب الله او دې چا وشته دې او موبایل په لار د منځن راته نو موبایل وسره او سکسان ناغلی دي دا معلومه غي په خپل باندې پیر په کړه دي او موبایل یې تم سنچ کړه دي د دې اطلاع په مناسبت سره چې کوم دینه شبکه در د مراسله را لاله او په غي باندې انټریس مقدمه چې کوم دینه درجه رجستر شوله مونږ د دې پتی شروع کو باقاعده ګلشید خان ډی سپی سیب او ډی پی او سه په دې باندې ډیر سخت اکشن واغسته ډی سپی سیب موکل را ورسېدو د دې دوران کې مونږ چې تپتیش شروع کو په 24 غنټو کې دنده مونګه د ملزمانو ته ورسېدو زمونږ را سایو شوله او دا علي ضرر پستول او دا وسره چې کوم شی موبایل او دام برامد کو بل چې دا کوم ملزمان گرفتار شو د دې چې کوم مودې مقدمه دی اسیب الله نوم دې هم نشه دغه وکړه له نشاندهي وکړه چې بالکل دا ملزمان دي چې زمانه موبایل سنچ کړي وو او په سنچنګ دوران کې وسره ما مزاحمت کړو دې زه په خپل باندې وشته ما او مزید تفتیش تدید لپاره مخکې مونږ چې سي انویسټیګیشن چې سي نه شانتي بکو جرایم پېښه خلکو لپاره خو زما دا میسج دی چې دې په خپل علاقه دی نه پرېږي په علاقه کې دی خو قرآن نه وخت تیری بل چې څومره مو سره د دواوی د بټاګرام خلک دی دا غي مو سره ډیر زیات چې کم دینو تعاون دی چې څومره لکه مخکې تدینه ما ویډیو چې 95% کوشش مو سره دی کی 5% مونږ نو 95% دی مو سره کوي مو سره ټول ان پارمران او ټول چې کم د دې ځخه خلک دي مو سره ټول پر روابط کی دي او یو جرایم پېښه خلک دي دا لوي چې زبده یو کار او کما هغه بکې تیر کردار ته نه رسی دی با قاعده مو ته ټیم ته اطلاع ملایي دي جی دا زما تر دې زمانون دي جابر د دنوم دي ممرو خان چې مون دا پلان جوړ کو په پکا سامو لاړو او دې الګ نه موبایل اغشتو یاره زما د تماچا د ټز نه و او الگ موبایل نمبر کو چې ما اسی په کوتی و طرح کلا نو دز وشو نو دا من غنو په شریکا باندې کړي دا کیس بیا دا غي نه پس من لاړو او تخفیف ټول جی دا کیس وا چې زم دا بزا غلطی زم نه شوی را ډیر زیاتا آینده بدا سي نه کیږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ز ډیر مشکور یم د ډی بیو صاحب او د خپل علاقې سې چو جاوید صاحب او دا غي ټیم ورکرز چې زما ملزم تقریبا په 10-12 غنټو کې چې کوم دی نو هغه گرفتار شو او مطلب هغوی د هغوی نه چې کوم دی نو تماجه هم واغسته دا جی داسې کار و چې زما ماسوتن مونږ لږ په وخت لاړم ځکه چې زموږ کور کې پروګرام نو هغې وجې مطلب خامخا کور کې هلې ځلې وي نو زه لاړم تلاوت مې کو داسې 20-30 منټ مخکې لاړم مشران وو زناست کوم او بیا ما درک تلاوت پاتې شو د مونږ نه بعد هم لږ سات لښ نه سات شو نو ملګری زمانه لږ مخکې رالی د دکان سره ولاړو او هغې نه بعد زه جمعت نه روتم موبایل مې را واغستو یو فرینډ میسج کړو هغې ته مې ریپلای وکړه موبایل مې واپس جیب کې خود دې کې ما دا الګ ولیدو خو دغه الګ دغه طرف نه خلک ځي راځي خو بس زه هم هماغه خیال باندې روانم څنګه چې مونږ همداسې سو راځو نو دی بس نګه نه روتو تماشا باندې لټو خو ما ته وایي شیرا موبایل راک ما هو موبایل ورکو خود بیا چې کم دی زما جیب تلا سچو نو ما باغې باندې الیکشن مزاحمت کو غسر نو هغه باندې د بیا چې کم دی تماشا باندې ډزو کو او دی بیا سایت تلانو ما سره دی خو یو مشوم را روانو نو هغه چا کړی دی الکانو دا دی ما جلال او هسپتال دی ورسو او هغه نه بعد چې کم دی راجو او مسچو صاحب چې کم دی راغلی هغه زموږ مطلب انتظار کولو تقریبا 11-12 بجې نو مونږ ډېر مشکور یو دی خلکو شیرا ډېر په لږ ټایم کې دا ملزمانو شکم دی گرفتاری وشوه او هر کله نه چې دوی بدل شوي دلته نو په دې علاقه کې ډېر چینجز راغلي دي مونږ ګورو کنه مخکې هم خلک راغلي دي اوس هم دای سوچو دي الحمدلله سره ډېر چینجز پکې راغلي او د وارداتو شکم دی نو ډېر کمی راغلي دي دی ما تو چې ته مستن ټایم کې تا دیونه پیژندو تا د ورځې دي سنگو پیژندو نو هغه خبر ده سړي جی چې کله دی روان دو نو هغه یو سو سټپس هم مولیدل سید جی دا هغه قد قاد او دا هغه چې کوم دسترګي نور خو دا هغه چهره پټا او دا هغه سترګي چې کوم دی ښکاری ته دا غلک نو زه لیک شای شي کوم خو ما سره په ولس ته هغه ټیم وې چیرې ما ته دا لیک ښکاری دا هغه دی وای سترې پری جی نو خو بیا مونږ له خاموش کړه چې مونږ ته کنفرم نه و
بیا دغه نه بعد چې سحر مونږه داله کلی دو مونږه کنفرم شو چې را اومده لکتی دالک دما مخه درا وسته شو ما چې را بالکل اومده لکتی زه مطمئن شوم په خبره باندې بل دا چې دا مونږه بیا تماچا هم برامت شو او سره چې کم دی موبایل هم برامت شو.